علیپور او طالبانو ته د محیب او امنیتی ادارو مشران واختار او پاکستان طالبانو ته څه امر کړی په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. حمدالله محیب وایي د زور له لارې به طالبانو ته واک ونه سپارو. د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار حمدالله محیب وایي چې طالبان د تاوتریخوالي په دوام سره ښیي چې سولې ته اراده نه لري او هڅه کوي د زور له لارې واک ته ورسیږي، خو نوموړي ټینګار کړی دی چې افغان دولت به په هیڅ صورت د زور له لارې طالبانو ته واک ته د رسیدو اجازه ورنه کړي. محیب زیاته کړې چې افغان دولت تر وخت مخکې ټاکنو ته چمتو دی او ولسمشر غنی به تر وخت مخکې ټاکنو ته ځان نه نوماندوي. نوموړي دغه راز په ترکیه کې جوړېدونکي کنفرانس ته په اشارې ویلي چې د ترکیې کنفرانس کې به د افغان دولت پلاوي حضور ولري، خو دا چې څوک به پکې برخه واخلي په دې اړه یې سلا مشورې روانې دي. بل خوا امنیتي بنسټونو طالبان لویو ښارونو کې د بریدونو پلان لري. کورنیو چارو وزارت او د ملي امنیت لوی ریاست وایي چې طالبان په دې هڅه کې دي چې په لویو ښارونو کې تاوتریخوالی ډیر کړي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست حیات الله حیات نن په کابل کې له امنیتي بنسټونو سره یوې ګډې خبرې ناستې ته ویلي چې طالبانو په دې وروستیو کې خپلو بریدونو ته زور ورکړی دی او پلان لري چې په لویو ښارونو کې بریدونه لا ډیر کړي. په ورته وخت کې د ملي امنیت رئیس احمد ضیا سراج هم ویلي چې طالبان غواړي تاوتریخوالی روان وساتي، سوپر امنیتي بنسټونو د خلکو باور راکم کړي، خو نوموړي هیوادوالو ته ډاډ ورکړی دی چې د افغانستان ملي او امنیتي ځواکونه د هر ډول بریدونو د دفع کولو وړتیا لري او د خپلو هیوادوالو د امنیت ټینګښت لپاره په خپلو هڅو ته دوام ورکړي. بلخوا د دفاع وزارت سرپرست جنرال یاسین ضیا یو ځل بیا د غیر مسؤوله وسلوال علیپور پر نیولو ټینګار کړی دی او زیاته کړې ده چې د علیپور او طالب ترمنځ هیڅ توپیر نشته او په خبره یې د نوموړي پر وړاندې عملیات روان دي او ژر به د قانون منګولو ته وسپارل شي.